افغانې نجلۍ ته لمر به وخیږي په غرونه، ته به والوځې تر لوړو اسمانونه. د وریښمو پارچه نه یې، ته نازکه ټوټه نه یې، ستا وزرې د فولادو، ستا خبرې به کړي ماتې سپینې تورې د جلادو. لمر به وخیږي په غرونه، ته به وکړې غځونې په لاسو کې قلمونه، په پلو کې کتابونه او رڼا رڼا خوبونه. لمر به وخیږي په غرونه، لمر به وخیږي په غرونه، له ملا نه به شي پاتې خپل راوړي تفسیرونه. ستا به سر وکړي اسمان ته غوړېدلي لوړ فکرونه. ته وړه رساله نه یې چې ملا دې ټوله حفظ کړي، کله لاس کې کله ایښي په تاخچه کې. نه ګناه یې نه فتنه یې، آمنه یې خدیجه یې عایشه یې فاطمه یې، که یې توره که کنیزه خدای ته ګرانه هاجره یې. چا ویل غږ دې حرام دی، د اذان خوږه نغمه یې. ته ذره نه یې چې کله راښکاره شي، ته ذره نه یې چې کله راښکاره شي. ته موج نه یې چې ساحل ته ورسیږي په ملا ماته شي ټوټه شي. څه د واورې پل خو نه یې چې ماښام یې سهار نه یې. ته خو لمر یې سمندر یې، بې له تا خو ساه بندیږي ژوند خو ټول له تا هستیږي. ستا خوبونه ستا خیالونه ستا خبرې ستا فکرونه د ملا وړه دنیا کې نه ځاییږي. چا ویلې چې بندي یې، ته خو ساه یې ته هوا یې. هوا کله یې ساریږي، هوا کله محوه کیږي. لمر به وخیږي په غرونه، لمر به وخیږي په غرونه، او هغوی به له تیارې سره پناه وي چې یوې رستا له سپینو پلونه. ته به والوځې تر لوړو اسمانونه، او تازه هوا به ناڅي په ډاګونه. لمر به وخیږي په غرونه، ته به والوځې تر لوړو